مند مسلمانانو مونږ به ان شاء الله تعالی نن د سوره فاتحه ترجمه کوم. سوره فاتحه مختصر ترجمه دارم. الحمدلله طول تعریفونه الله لري رب العالمین چې فالون کې د مخلوقات دی. الرحمن الرحیم مهربان رحم کون کرے. مالک یوم الدین مالک ترد د قیامت ته. ایاک نعبد محاس تعالی عبادت کو و ایاک نستعین امون تانا مدد غواړو. اهدنا الصراط المستقیم او هاي لار ممتنعه صراط الذين لار دهای کسانو انعمت علیهم چتا انعام کړ دې علیهم فعیبان غیر المغضوب علیهم او نه لار دهای کسانو چې عذاب کړي شوی دي علیهم فعیبان ولا الضالین او نه لار د گمراهانو. آمین یا الله دا دعا زمون قبول کړي.